গ্রামের লিদুংকো, আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। দ তীর দর্স প দাওয়াম নন গোয়ালম তাসরা প কুইক বুকস প্রোগ্রাম কে পদে কারুকম ছে সঙ্গ কাওলাশি তাসু প কুইক বুকস প্রোগ্রাম কে মাল্টিপল কাস্টমার্স জোড় কই আও দে তর সঙ্গ কচেরি তাসরা প এক্সেল প্রোগ্রাম কে স্তাসু দ কাস্টমারানো লিস্টি اغه څنګه کول شي تاسو کوئک بوکس پروگرام ته امپورټ کړئ. نو رازم کوئک بوکس پروگرام خلاصوم، دلته رازم کسٹمرز باندې کلک کوم تر څو کسٹمر سنټر ماته خلاص شي. که تاسو په یادې مونږ تیر درس کې دغه دوه دانې کسٹمران یا کسٹمرز جوړ کړیو، نو اوس که چیرې زه وغواړم چې ملټیپل کسټمرز په کویک بوکس پروګرام کې جوړ کړم، دې دپاره زه راځم دغه کمانډ چې ګورئ دا پخوانی کمانډ نیو کسټمر چې لیکلی په دې کلیک کوم او دلته بیا په اډ ملټیپل کسټمر باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ موږ سره دغسې یو بله صفحه خلاصیږي. په دې صفحه کې چې د ټیبل فارمټ لري یا د ټیبل شکل لري هغه پخوانی کسټمران موږ ته ښیي چې وروره دا ستاسو پخوانی کسټمران دي، آلریډي جوړ شوي کسټمران دي. که نور جوړوئ تاسو کولی شئ دلته دغه را کې چې دی مثلا هر یو را چې دی د یو کسټمر دپاره دی را کې د یو کسټمر مکمل ډیټیل یا انفارمیشن آډ کړئ، تاسو بل کسټمر دلته، بل کسټمر دلته، بل کسټمر دلته، په همدې شکل څومره کسټمران چې تاسو غواړئ تاسو دلته هغه اضافه کولی شئ. د مثال په طور باندې زه راځم یو کسټمر آډ کوم، دلته لیکم، په دې باندې کلیک کوم چې کلیک مو کړسي او معلومات راته راکوي. اوکې کلیک کوم، دا معلومات ته ماته معلومات شته، ضرورت نشته تاسو معلومات راکوي. دلته راځم لیکم زه ورته چې ما سره یو کسټمر دی په نوم د حضرت ولی، په نوم د حضرت ولی ما سره یو کسټمر دی. دا په کومه کمپنۍ کې کار کوي دا کسټمر ما سره؟ زه ورته چې دا ما سره په نوم د یو کمپنۍ ده په نوم د حضرت ولی اینڈ برادرز، په دې نام باندې موږ سره یو کمپنۍ ده، صحیح ده؟ حضرت ولی اینڈ برادرز کنسٹرکشن کمپنی، دا د کمپنی نوم دی، کنسٹرکشن، صحیح شوه. دغه نه وروسته څه کوم دلته د دې نور مشخصات لیکم، که چیرې مسټری مسټر انتخابوم که مسی نو مس انتخاب، زه ورته وایم چې مسټر دی، مسټر حضرت ولی دی. فرسټ نیم د دې څه شي ته وایم چې حضرت ولی، صحیح شوه. میډل انیشل نه لیکم، لاسټ نیم چیرې ته وایم صافی. مین فون نمبر کې مثال په طور زه لیکم چې 9000 او 25. که چیرې تاسو مکمل معلومات لیکل غواړئ بیا کولی شئ چې دا پلس مثبت 93 سره هم اضافه کړئ. دغه نه وروسته نور معلومات د دې کس تاسو اضافه کوئ چې څومره معلومات تاسو ته پکاري، دونه معلومات به تاسو دلته انټر کړئ. که چیرې تاسو وایئ چې یاره دونه معلومات خو موږ ته نه دي پکار، یا مثلا الټرنیټیو فون نمبر ماته نه دی پکار، دلته ولې دا پروت دی، دا کلم باید لرې شي. فاکس نمبر ماته نه دی پکار، دا باید لرې شي. میډل انیشیل ماته نه دی پکار، دا باید لرې شي. دلته موږ سره یو کمانډ دی وګورئ په نوم د کسټمایز کالم، که چیرې تاسو غواړئ دا کالمونه تاسو کسټمایز کړئ نو دا کار تاسو دیزی نه کولی شي. په دې کلیک وکړئ، چې کلیک مو کړو فعلاً موږ سره دغه کالمونه دلته وګورئ، دې خواته دا کالمونه موږ سره موجود دي هلته. که په دې کې نور څه اضافه کول غواړئ دیزی نور کمانډ بخشونه کالمونه هم اضافه کولی شي دیزی کې، او که ته وایې چې نه دین څه کموم نو په هر کالم باندې چې ته غواړې هغه کم شي نو په هماغه به کلیک کړې او ریموو به ورته وایې. ګورئ دی دغه میډل انیشل نه دی ما دلته انتخاب کړه او ریموو مې ورته ویل، دا میډل انیشل به دې ځینه څه شي ختم شي، خو اوس خو یې نه ښیي، خو چې کله تاسو اوکې کلیک کړئ ختم به شي. فرسټ نیم صحیح ده، لاسټ نیم صحیح ده، مین فون نمبر، فاکس نمبر ماته نه دی په کار، دا هم لرې کړه ورته یم. الټرنیټیو فون نمبر ماته نه دی په کار، دا هم لرې کړه. دا ایمیل د اوسې خو دا سی سي ایمیل ماته نه دی په کار، دا هم لرې کړه. بیل ټو کې یو د بیل ټو ادرس ماته پکار ده، نور ختموم، زه د نور مې ټول څه کړو ختم مې کړو. تاسو وګورئ فقط یو بیل ټو پاتې شو ما سره. که چیرې یو کالم تاسو غواړئ چې اول ته لاړ شي نور معلومات وروسته راشي، مثلا دا کم دا مسټر چې دی د مثال په طور باندې دغه بیل ټو چې غواړم دا زه غواړم د ایمیل نه مخکې شي، د مین فون نمبر او ایمیل نه مخکې شي، موو اپ باندې کلک کړئ دا مخکې کیږي. که چیرې غواړئ نه لاندې اوسي لاندې کولی هم شي دا. نو دغه نه وروسته چې تاسو دا کار وکړو اوکې باندې کلیک کړئ، تاسو څه وګورئ میډل انیشل دی چې ختم شو، هغه نور اضافه کالمون نور معلومات څه شو هغه ټول ختم شو. نو اوس تاسو په راحتۍ سره کولی شئ دغه نه کالمونه چې موږ سره شته په دې کې معلومات انټر کړئ او دغه نه وروسته سیف چینجز باندې کلیک کړئ، نو تاسو سره به څه شي مشتري
اضافه شي. نو زه راځم دلته مې دا معلومات ولیکه، ایمیل هم لیکم ورته چې حضرت ولی صافی ایٹ جی میل ڈاٹ کام، دا مې ولیکه د مثال په طور باندې. صحیح ده. بل دغه نه وروسته بل ټو ادرس د کچیر لیکي، زه مثلا لیکم چې کابل په بخنې سره اول د ناحیې نوم لیکم ورته چې ډسټرکټ نمبر 3 کابل افغانستان، دا مې ورته ولیکه. دغه نه وروسته دی خو ته لاندې راځم لیکم چې بل کم مشتری خپل اډ کوي تاسو، زه لیکم چې بل مشتری چې زه اډ کوم په نوم د محمد شکیل یادیږي، محمد شکیل یا محمد علی په نام باندې اډ کوم. د کمپنۍ نوم د دې چیرې، د کمپنۍ نوم د دې ورته چې په نوم د لینکسس یادیږي، د دوی کمپنۍ چې دوی په کې کار کوي. دا هم مسټر دی، فرسٹ نیم چې دی محمد دی، لاسټ نیم چې دی علی دی. فون نمبر کې مثال په تور همدغه معلومات کاپی کوم، دلته پیسټ کوم، ایمیل ادرس کې لیکم چې mali@hotmail.com، دا مې ورته ولیکو. دغه نه وروسته ډسټرکټ کې ادرس کې همدغه کاپی کوم، دلته پیسټ کوم. نو کله چې تاسو خپل لیست مکمل جوړ کو، 100 نفر 200 نفر فرق نه کوي، هر څومره معلومات چې تاسو اضافه کوئ، دغه نه وروسته به تاسو دلته وګورئ موږ سره یو کمانډ دی په نوم د سیف چینجز، په دې به کلیک وکړئ. چې کله مو سیف چینجز باندې کلیک وکړو، کویک بوکس اتوماتیکلی موږ ته یو میسج راکوي، موږ ته وایي ریکارډ سیوډ، 2 کسٹمر ریکارډز هاف بین سیوډ. دوه دانې کسٹمرانو ریکارډ چې تاسو مخکې اډ کړ هغه په کویک بوکس پروګرام کې څه شو، سیو شو، ریکارډ شو. اوکے به کلیک کړي، اوکے به دغه نه وروسته چې اوکے کلیک کړو، دلته به راشي تاسو کلوز باندې به کلیک وکړي. نو داسې به هم چې کلوز کړه تاسو وګورئ، دلته اتوماتیکلی موږ سره به دوه دانې نوي کسٹمران اضافه شي، یو په نوم د حضرت ولی وو او بل هم په نوم د محمد علی وو. او کله چې تاسو یو کسٹمر ته اوپننګ بیلنس اټ نه کوي او دغه کرنسی هم مشخص نه کوي، اوپننګ بیلنس اټومیټیکلی صفر راځي، معلومدار خبره ده. خو کرنسی ته کویک بوکس اټومیټیکلی هوم کرنسی انتخابوي. زمونږ تاسو هوم کرنسی څه شی دی؟ افغانۍ ده. څنګه تاسو پوهیږئ افغانۍ؟ دلته راځئ لسته چې راغلی چارټ آف اکاؤنټس باندې کلیک وکړئ، دلته وګورئ زموږ هم کرنسي څه ده؟ افغانۍ ده. او ډالر موږ از اکسټرا فارین کرنسي انتخاب کړی ده، اصلا هم کرنسي زموږ افغانۍ ده. نو په دې خاطر دوی ته څه چلو کو، هم کرنسي اټومیټیک افغانۍ انتخاب کړه. او که چیرې تاسو وایئ چې نه، موږ کله چې کسټمر اضافه کوو باید کرنسي هم هلته مشخص کړو، دا سخته خبره نه ده. نو چې کله تاسو راغلی نیو کسټمر ته، دلته ملټیپل کسټمر باندې موږ کلیک وکړو، دې ځای کې به څه چلو کوئ تاسو؟ هغه د کرنسی کالم به هم تاسو اضافه کړئ. اوس موږ سره نشته کنه، کسٹمایز کالم ته به راشي، دلته به ورته وایي چې یاره ماته کرنسی هم پکار ده. نو د نیم نه وروسته تاسو به څه چلو کوئ؟ دلته ورته ماته کرنسی هم اډ کړه، کرنسی ټول کې لاندې راوسي، دا ورته موو اپ کا، موو اپ چې د انتخاب کمپنی نوم نه وروسته کرنسی ماته پکار ده. اوکے کلک کا. اوس هغه موجوده کرنسیانو خو موږ ته ښیي. که چیرې تاسو وایئ چې دغه کرنسی د دې بدلوم، زه مثلا حضرت علي دی کنه، د دې کرنسی دا نه ده ډالر دی، ډالر ته انتخاب کا. د محمد علی چې دی دا هم کولای شي بل فارین کرنسی انتخاب کړي. نو ما مغه یو انتخاب کو، دغه وروسته سیف چینجز باندې کلیک وکړو، اوکے مې کلیک کړو، دغه وروسته کلوز تاسو سره شي. اوس یو کسٹمر ته زمونږ فارین کرنسی ډالر چې نومې حضرت ولی د انتخاب شو. یعنی په دې شکل تاسو کولای شئ ملټیپل کسٹمر، ما خو دوه دانو مثال ورکړه، تاسو د دوو نه زیات کسٹمران چې څومره ستاسو خوښ وي هغه اضافه کولای شي. بله خبره دا وه چې که چیرې تاسو وغواړئ اکسل پروګرام نه یو لیست چې هغه ستاسو د مشتریانو مربوط کیږي، کویک بوکس پروګرام ته امپورټ کړئ، رای وړئ. د مثال په طور زمونږ مخکې کاروبار ټول په اکسل پروګرام کې، ډیټام چې دی د کاروبار د بزنس ټول په اکسل پروګرام کې اټ کوله، سٹور کوله. اوس چې تاسو نوی کویک بوکس پروګرام ته سیستم انتقال کو، نو دا چې تاسو یو نفر هغه دلته کویک بوکس پروګرام کې رسوي، نو ډېر غټ جنجال دی. تیار تاسو سره ډیټا په اکسل پروګرام کې پرته ده او غواړئ تاسو هغه کویک بوکس پروګرام ته انتقال کړئ، دا کار څنګه ترسره کولی شي؟ اوس په دې باندې تاسو سره زه خبرې کوم. اول زه راځم خپل د اکسل پروګرام لیست خلاصوم. زما لیست چیرته دی؟ ما سره مای ډاکومنټ کې یو لیست دی، راغلم مای ډاکومنټ ته، سمپل لیست ما جوړ کړی په نوم د ټاپ کسټمرس، دا زه خلاصوم. دا مې خلاص کړه، دا اکسل پروګرام لیست چیرې دا وګوري. ما سره دې لیست کې تقریبا 1, 2, 3, 4, 5, 6 نفره مخکې اټ شوي دي، او زه غواړم دغه 6 نفر څه کوم اټومیټیکلی کویک بوکس پروګرام ته انتقال کوم. په دې کې یو د حضرت ولی ما اوس اټ کړی، دا ډیلیټ کوم. زه دا مې رایټ کلک کړ، ډیلیټ مې انتخاب کړ، دا ختم شو. نو که چیرې تاسو وغواړئ دا ټول معلومات تاسو دا انتخاب کوئ او کاپی کوئ، هلته راوړئ. خو اول بد څو شرط دی. اول شرط دا دی چې
تاسو دغه کالمونه چې انتخابوي دا کالم کوم ډیټا چې تاسو ته انټر کړی دا باید د کویک بوکس پروګرام د کسٹمرانو د کالمونو په اساس وسی. د مثال په تور سره بیا سکه نیو کسٹمر تراغلم اټ ملټیپل کسٹمر باندې ما کلیک وکړو دلته اوسو ګوري ما سره فرست کالم چی دی نیم دی دیز کې ما سره فرست کالم فرست نیم دی کنه مکمل نیم نه دی فرست نیم دی او وروسته بیا لاست نیم دی یعنی فل نیم نشته هغه نه وروسته کمپنی نیم دی صحیح ده فون نمبر دی دا معلومات نور دی اوس که چیرې زه داسې چلو کوم چې دلته راشم مثلا دغه فرست نیم واخلم مثلا په دې هغه کې واچوم د فل نیم په ځای کې واچوم خو دا اشتباه ده کنه نو زه څه چل کوم یا د مثال په طور زه دلته چېرې ما سره کمپنی نیم نشته دی او هغه معلومات زه وغواړم دلته کمپنی نیم کې واچوم دا اشتباه ده یعنی دغه کالمونه چې تاسو دلته تاسو سره دي دا باید ستاسو د ایکسل هغه ډیټا سره میچنګ وکړي فرست نیم لاست نیم کوم کالمونه چې هلته دي هغه دلته موسي نو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دغه ډیټا ټوله هلته انتقال کړئ زه څه کوم مثلا ټوله هم کاپي کولی شي خو که چیرې زه ټول کاپي کوم دلته پیسټ کړم نو دا بعضې کالمونه متفاوته دي څه کوم یو یو کالم انتخابومه اول مې دا فرست نیم کالم انتخاب کړو دا مې رایټ کلک کړو کاپي مې کړو چې کاپي مې کړو راغلم کویک بوکس پروګرام ته دیز کې کوم کالم کې دا غواړي پیسټ کړي دا نیم کالم کې کنټرول وی باندې بکلیک وکړي هغه ډیټا به ټول دلته څه شي کاپي به شي اټومیټیکلی دغه نه وروسته کمپنی نیم دی څه چل کومه دا د کمپنی نیم دا هم ټول اخلم کاپي کومه او دغه نه وروسته بیا کویک بوکس پروګرام ته راځم دیز کې دا هم څه کوم پیسټ کوم هغه کمپنی نیم دلته راغی کرنسی که یو شی خطر خو کچری متفاوت اوسی کول شي تاسو متفاوت دي ځین انتخاب کوي دغه نه وروسته میډل انیشل د ټولو مستر دی زه څه کوم دلته راځم هم دغه مستر می ټول تاسو کو دلته انتخاب کړي ځکه کی انتخاب کړي ځکه دي ځکه ټول کې او فرست نیم بیا اماغه په خوانی کلم دغه سلسله کوم دای فرست نیم دی دا می کاپی کړه راغلم دلته دي ځکه می دا سلسله او پیسټ می ټول راغلم دلته لاست نیم هم دي ځنه کاپی کوم لاست نیم کم یو دی لاست نیم دی کاپی می کو دلته راغلم دي ځکه می پیسټ کو او په همدې شکل فون نمبر یو ګورم شته ما سره او شتري دا فون نمبر می ټول یو شی انتخاب کړي ټول ته دا می کاپی کړه دي ځکه می پیسټ کړي او په همدې شکل باندې د دوی ایمیل ادرسونه چې دي دا زه ټول کاپی کوم لاند راغلم ټول می سلسله کاپی مرته ویلي او دغه نه وروسته دلته راځم دا ایمیل ادرس کالم کې دا پیسټ کوم او په همدې شکل باندې بل ټو ادرس دلته موږ سره شته او شته دی دا موږ ټول واغستلو ګوره دونه فرق نه کوي دلته آفس وبخي دلته آفس ادرس لیکلی او هلته بل ټو د فرق نه کوي دا به پیسټ کوي نو چې پیسټ مو کړو هغه ټول معلومات هم ثبت کړو دا خو ما یو 15 نفر انتخاب کړی که چیرې تاسو سره سل نفر زر نفر هم فرق نه کوي دغه نه وروسته به تاسو څه وکړئ سیف چینجز باندې به کلیک کوي ما ته میسج راکوي چې 15 کسٹمر ریکارډ چې دي ستاسو په کویک بوکس پروګرام کې سیف شو اضافه شو اوکې باندې به کلیک وکړئ دغه نه وروسته به کلوز کلکوي تاسو راشئ وګورئ موږ سره 15 دانې نور کسٹمران دلته اضافه شو دا د دې طریقه چې څنګه تاسو کولی شئ د ایکسل پروګرام څخه د کسٹمرانو لیست کویک بوکس پروګرام ته انتقال کوي نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس که چیرې ستاسو زما دا ویډیو خوښه شوې اوسي نو ویډیو ته به لایک ورکړئ او که چیرې مو زما چینل سبسکرایب کړی نه چینل به سبسکرایب کړئ تر څو نور ویډیوګانې چې زه په یوټیوب کې اپلوډ کوم تاسو ته نوټیفیکیشن راشي که چیرې کوم سوال لري د دې ویډیو لاندې کولی شئ خپل سوال ما سره شریک کړئ او که د کویک بوکس مربوطه نور معلومات نور مسایل تاسو سره او هغه ته ضرورت لرئ نو کولی شئ ما سره د واټس اپ د طریق نه خپل سوال او موضوعات شریک کړئ.